ګرانو کتونکو تاسو وکتل چې کم افسوسناک واقعیا دغه په سوکۍ کلی کې را مخته شوې وه. نو په دغې لړ کې مونږ د ضلعي پولیس سربراه چې کوم موجوده وخت په مردان کې دی ظهور بابر افریدي صاحب سره موجود یو. سر ډېره مننه د قیمتي وخت را کول ځکه چې داسې قسمه واقعیات وشي نو یقینا د پولیسو لپاره دا ډېر لوی چیلنج وي. دا واقعیا موجوده راله مخېته څنګه او پولیسو تر دې دمه په دې کې څه پیشرفت کړې وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو ډیره مننه. یو خو دا ډیره افسوسناکه واقعا دوه ورځې مخکې رپورټ شوه او لازمی توګه باندې چې داسې د ماشومانو د جنسي تشدد یا د مرګ جوبلې څه واقع وي نو د ډسټرکټ پولیس دپاره یو ډیر غټ چیلنج وي. په موقع باندې مونږ شواهد هغه کړو د هغې پوسټ مارټم رپورټ خو برستو بیا شیر کیږي. خو سره داس چې کوم میډیکل رپورټ مونږ ته موصول شوی په هغې کې تشدد موجود و. د هغې مری باندې د تشدد نشانات او باقی د سیکشوال هغه پورې چې کومه پورې مونږ کم سویبز لیګلی دي دا هغه ویریفیکیشن نه شوی په هغه حق لزه دایمي تاسو ته خبره نشم کولای. سره داس دی کې مونږ چې کوم مشتبهګانو د علاقې هغه مونږ پکړو او تقریبا شل پورې تعداد دی د مشتبهګانو هغه کې د هغه قریبي عزیزان هم دي باغې کې د هغه همسایګان هم دي او بهرني خلک هم دي. نو انشاء الله العزیز مونږ ته پکې پوزیټیو کلو ملو شوی دي مثبت مونږ انشاء الله منطقي هغه ته مونږ رسیدلی او انشاء الله العزیز په ورځ نیمه کې به مونږ د میډیا په توسط تاسو ټولو چې کوم عوام دي او چا کې چې تشویش دی هغوی ته دا مونږ خپل چې کومه فائنل اکیوز دی او کم موټیو دی هغه مونږ ټولو ته مخامخ کیږو. اګرانو کتونکو تاسو کتل چې په دې کې دغه خبري غونډه مو شوه. په دې کې دغه درې ملزمان چې کوم مخې ته راغلل په خبري غونډه کې تاسو په تفصیلي واومرېدل چې کوم دغلته کې د پولیسو چې کوم چارواکو هغې وکړه. نو مونږ بیا یو ځلې تکلیف ورکړو دلته ضلعي پولیس سربرانه د هغه نه به نوره پوښتنه کوو چې دغې ملزمانو وجوهات څه و. سر خبري غونډه وشوه وجوهات یې څه ښودلو او دغه ملزمان ګرفتار څنګه شو؟ او جی دا الحمدلله د مردان پولیس چې کوم هیکټک افورټس وو 48 غنټې مونږ مسلسل شپه ورځ په دې باندې کار وکړو. څومره شواهد وو د هغې په بیسس باندې مونږ مشتبهګان را اوچت کړو او الحمدلله دا کیس سورټ آؤټ شو. په دې کې د دې ماشومې یو چاچی ده هغه پکې مین ملزمه ده او دا هغې خپل 164 د عدالت مخامخ وکړو. دا هغې سره سره چې دا هغې کومه لور وه او دا هغې چشمدید ګوا ده یو قسمه دا هغې سټیټمنټ هم وشو او الحمدلله دا کیس مونږ سر ته ورسولو. سره داس چې کوم موټیو هغه خو اندرونی خانه چې کوم په کور کې کومې لړۍ جګړې وي هغه وي دا هغې سره سره مبینه طور باندې دا ښځه د نورو علاقانو سره ملوثه وه او دا شونید کېدو او دا کنفرم هم شو بیا چې دا ماشومې چې کومه هغې د دې علاقانو سره ولیده او هغې نه پسې دا قدم اوچت کړو. په دې کې موجوده هغه باندې درې کسان گرفتار دي. جی جی اډر مننه د قیمتي وخت را کول. ګرانو کتونکو نننی خبر واچ کې تاسو کتل چې دغه شانتي افسوسناک واقع یو ځل بیا د مردان ریجن زینت شو خو دغه پدې کې چې کم ملوث وو هغه زر تر زر ته 8 غنټو دننه پولیس دغه گرفتار کړل او بیا میډیا ته د خبري غونډې د لارې هم خودل. کو کتلې شي په ګوجرو غړې کې افسوسناک واقع او دغه شان چکړو پول کې د دین علاوه په خیش کو کې بیا په پیښور کې کتا سو په نظر وی په ریلوی کې بانا مانه کې دغه شان پکېنټ ایریا کې دا واقعیات یو ځلې بیا ډېر شوي دي. نو په کار پدې کې د والدینو هم دغه کوشش جوړیږي چې د خپل بچو دغه شان ته خیال وساتي څنګه چې انسان د خپل د وجود ته یو خوب ځای ساتي. مملک اسماعیل لجات ورکی او خدای دوی چې د بل داسې واقعي سره نه د یو خ واقعي سره ستاسو په خدمت کې حاضر شو. والسلام.